ما ده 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 تکه ده هر تحریک ناتړ جوړیږي زما کړه باچا خانی خو خدا د سالار بیا خندا کی اوخ کی توی شوې د سالار بیا خندا کی اوخ کی توی شوې چا وې د خوشحالی خو خدا ډیر مننه کوم د قاری صاحب چې دومره خپل پروګرام را جوړ کړو مونږ لپاره بلنه راکړه پوره سلور کلامونه مویم ځکه چې دا غا پر دیر نه دل راغلی يم قاری صاحب خو یو کلام دغه کلی دی خو د صدر صاحب په اجازه باندې به سلور کلامونه ویم دغه غزل یو څو شعرونه دي چې ګلونه لاس کې مړاوي شوي به وي ګلونه لاس کې مړاوي شوي به وي زه چې د کلي نه تر ښاره راځم ګلونه لاس کې مړاوي شوي به وي زه چې د کلي نه تر ښاره راځم هغه چې تلی جانانه ورک شوې هغه چې تلی جانانه ورک شوې تا خو ویل چې تا له یاره راځم ډېره مننه هغه چې تلی جانانه ورک شوې تا خو ویل چې تا له یاره راځم او قاری صاحب شعر دی چې ته د بمونو خوراک شوی به یې ته د بمونو خوراک شوی به یې ای پېښوره چې زه تاله راځم ډېره مننه ته د بمونو خوراک شوی به یې ای پېښوره چې زه تاله راځم یمه پښتون جنګ له ټوپک ګورمه یمه پښتون جنګ له ټوپک ګورمه چې لږ وزګار شمه ستاره راځم یمه پښتون جنګ له ټوپک ګورمه چې لږ وزګار شمه ستاره راځم یاران ګیلې کوي چې وخت نه لري یاران کلی کوي چې وخت نه لري څه زړه چاودلی د بېګار راځم او په انتظار زه د یو ښکلي ناست یم په انتظار زه د یو ښکلي ناست یم یو ښکلی تلی ویل سالار راځم ډېره مننه او بل دغه غزل دی چې تنګ شو مزه له زندګۍ جاړمه زه د خپل قام په بې وسۍ جاړمه تنګ شو مزه له زندګۍ جاړمه زه د خپل قام په بې وسۍ جاړمه د ورځي هر چا ته خندا کوم شپه کې د یار په بیرو خی جاړم د ورځي هر چا ته خندا کوم شپه کې د یار په بیرو خی جاړم اول باور جوړ کړي بیا ټک ور کوي اول باور جوړ کړي بیا ټک ور کوي د هر ظالم په بے دردۍ جاړم اول باور جوړ کړي بیا ټک ور کوي د هر ظالم په بے دردۍ جاړم هم مغرور نه هم خو یارانو پرېښوم و مجبوري له مجبورۍ جاړم ډېره مننه مغرور نه وم خو یارانو پرېښوم و مجبوري له مجبورۍ جاړم په چپه خوله د بل ډولۍ نه خېژي په چپه خوله د بل ډولۍ نه خېژي په بې وسۍ د لېونۍ جاړم په چپه خوله د بل ډولۍ نه خېژي په بې وسۍ د لېونۍ جاړم او بل شعر دی چې د ژوند قصه مې پکې ځای نه کړله د ژوند قصه مې پکې ځای نه کړله سالار په خپلې شاعرۍ جاړم سالار په خپل شاعر ای جاړما په تا مې انځبی دي دار یما وته د کار او د روزګار یما تاله مې ډیرو احمیت درکړې ځکه خو تا ته زه بیکار یما تاله مې ډیرو احمیت درکړې ځکه خو تا ته زه بیکار یما ډیرو په نیملار کې پرې خو دما په ډیرو خلکو کې بیا را یما ډیر مننه ډیرو په نیملار کې پرې خو دما په ډیرو خلکو کې بیا را یما او شعر دی چې لکه د مصر پکې خولی نشته لکه د مصر پکې خولی نشته ځکه تنګ شوی د دې خار یما لکه د مصر پکې خولی نشته ځکه تنګ شوی د دې خار یما او چاته یې وی چې سالار خبر کړی چاته یې وی چې سالار خبر کړی ورپسې زه ډېر بیمار یما او دغه یو لنډ آزاد نظم یم چې نری باران شپه د هجران ستا انتظار په خوشې لار وخت او ماخام په لاس کې جام بیا ستا راتله دومره زر تله زما په خوا کې ستا کېناسته ته خبر نه شوې خوب مې لیده ته خبر نه شوې خوب مې لیده زما قسمت ستا محبت دومره خو نه و چې دا به څه و ویم زه ستا او ته زما خوب کې لګیا څه شو هغه ویم زه ستا او ته زما خوب کې لګیا څه شو هغه بیا شو سحر بیا مازیګر قصه مې وکړه تا ته ډالۍ ټپه مې وکړه زما خو زړه زما خو ځانې په ما له خپله ځانه ګران یې ما ته د هر چا قدردان یې زما جانان زما جانان یې دا یوه خبره تا ته هر وارې کوم ډېره زیاته مننه مننه ورسره کوم زه ناکام ورځمه
زور لډیر په احترام ورزما د ورځې دا خلک میچر ته پرېږدي د یار دیدن لپاره ماښام ورزما مننه د ورځې دا خلک میچر ته پرېږدي د یار دیدن لپاره ماښام ورزما د شرافت نه می پیدا غستی ځکه خو نن ورله بدنام ورزما مننه د شرافت نه می پیدا غستی ځکه خو نن ورله بدنام ورزما او راشه د مینې تماشا می وکړی نن به جانان له سریام ورزما راشه د مینې تماشا می وکړی نن به جانان له سریام ورزما سالار نور جنگونه نکوما ستا به سر اخلمه الزام ورزما ډیره زیاته مننه.